آپ کا نام کیا ہے؟ غلام عباس. غلام عباس آپ کے والد صاحب کا نام؟ کوئی نہیں ہے. امی کا نام اور جگہ کا نام جہاں آپ رہتے تھے بچپن میں یا آپ نے جہاں اسکول پڑھا ہو یا جہاں آپ نے مزدوری کی ہو؟ کوئی نہیں. وہ جگہ بھی کوئی نہیں ہے. پھر بھی آپ جہاں آپ نے بچپن گزارا اس جگہ کا تو نام بتاؤ. شابہ. اپنے علاقے کا نام بتاؤ. چلو کوئی نہیں ہے. صد میں کہاں کب سے آئے ہو؟ کبھی نہیں. صد بازار آپ کو اچھا لگتا ہے؟ صد بازار کے علاوہ اور کون سی بازار آپ کو اچھے لگتے ہیں؟ کوئی نہیں. غلام آپ کا نام کیا ہے برادر بھائی جان؟ غلام عباس. غلام عباس اپنی جگہ بتا سے جہاں آپ سوتے ہو. ها دا تقریبا څومره وخت نه دلته راغلی؟ دا تقریبا دا څلور پنځه میاشتې کېږي دا کې پکې کېږي راغلی دی که نه. او دی دلته څوملي دا کې څوملي او غلام عباس نمای دی او ټیکاله میکاله او تمروبوس خدمات یې کوي. نه دا ناشی ماشی چیه کوي؟ نه ناشی ماشی نه کوي سګرټ څکوي تش او نور ناشی ماشی نه کوي. او بعضې دا مو ته کبوړ کې واخیستې ساړې شوی به یې ځان داسې ځولې وي شپې او بل بیټک میټک ته نه شي او دماغي اخه دی خو راورک شوی دی پاتې نه لګي چې کوم ځای که نه. او یعنې دا ناشی ماشي نه کوي؟ نه ناشی ماشی نه کوي. او یایي اردو اردو یایي. او خپل نامه څه ښایي؟ غلام عباس. غلام عباس. مو دی چې یاره څه پاته ماته ولګي دا کوم ځای دی که نه داسې راورک باندې شوی دی هېڅ څه پاتې نه لګي او مخ ته ساړه راغلو بیټک ته نه وځي نه او بس دلته کې دي پسې. چلو موږ کوشش کوو خو دې لوش حوالې سره وکړو دی والا چې چوسه څه معلومات یا شیر وکړو سره دا کاس چوب کاسه پېژنګلو یا چې تاسو چولې دی لګي نه تو څه کوشش وکاو سره کله چې د خپل بازار شي څه نامه ما واخلي کنه څه مغه باندې وکړو سي یاره نشو نه کوو چې طریقه او ملګرو دا کاس او داخل اردو سپیکر دی خو ماته نور خپل ډیټیل خین کوشش کوو علاج لپاره بیا بوزو او دې سره سره کوشش کوو چې د خپل کلو والا سره هم وملو. حالا هیڅ چوته یې نه څه یایي جګړه مګړه نه کوي نه او کله غصه شي ویږي غصه کی بزور کی. عباس بھائی کس چیز کے لیے طبیعت ہو تو بتا سکتے ہیں ہم بھائی؟ ہیلو خبردار نہیں کیا عباس اور تم اس طرح خبر یا نہ کہ یار ہم سے ناراض ہو عباس